السلام علیکم، بخیر راغلی، خوش آمدید. په تیره ویډیو کې مونږ ویلي وو چې په راروانه ویډیو کې به مونږ د کوکواین ایکسچینج د اکاؤنٹ د جوړولو طریقه زده کوو. د اکاؤنٹ جوړولو نه مخکې به مونږ لږ شان د کریپټو کرنسۍ متعلق بنیادي معلومات حاصل کو چې نوي ملګري د کریپټو کرنسۍ نه خبر شي. د کرنسۍ دوه قسمه دي. اول فزیکل کرنسي، دویم ډیجیټل یا ورچوال کرنسي. فزیکل کرنسي په نقد رقم باندې پیژندلی کیږي او دا کرنسي د نوٹ یا د سکو په شکل کې لکه د مختلف ملکونو د سرکاري کرنسۍ فزیکل شکل وي. د پاکستان روپۍ، د سعودي ریال، د امریکا ډالر دا فزیکل کرنسي ده. دا کرنسي په معیشیت کې، په لندین کې یعنی کاروبار اغستل خرڅولو کې، د مزدورانو په تنخواګانو کې او د دې نه علاوه په نور مالی معاملاتو کې ادا کیږي. د کرنسۍ دویم قسم ډیجیټل یا ورچوال کرنسي ده. دا کرنسي د فزیکل کرنسۍ نه مختلف وي. دا مونږ ټچ کولی نشو او د دې کرنسۍ استعمال په انټرنیټ، موبایل بینکینګ کې او په ډیجیټل والټ پلیټ فارم باندې کیږي. ستاسو د اسانتیا دپاره به دا لږ نور داسې واضح کړو چې د ډیجیټل کرنسۍ هم په دوه قسمه دي. اول کریپټو کرنسي ده، دویم ډیجیټل پیاټ کرنسي. او د کریپټو د لین دین دپاره، د کاروبار دپاره د دواړو پیژندل ډیر ضروری دي. اول به کریپټو کرنسي واضح کړو چې کریپټو کرنسي هغه کرنسي وي چې په بلاک چین باندې جوړیږي او ډي سنټرالایز وي. د حکومت یا مرکزی بانک په کنټرول کې نه وي، لکه بیټ کوائن شو، ایتیریم، ریپل وغیره. دا کریپټو کرنسیانې دي. دویم قسم چې دی هغه ډیجیټل پیاټ کرنسي ده. دا هغه کرنسي وي چې د حکومت یا ادارو نه په ډیجیټل پلیټ فارم باندې جاری شوي. مثلا د چین پیاټ کرنسي یوان دی، د امریکا USDT ده. دا کرنسي د ملکونو د فزیکل کرنسي یو قسم ډیجیټل صورت دی چې په آنلاین پلیټ فارم باندې اغستلی کیږي او خرڅولی کیږي. د فزیکل او ډیجیټل کرنسي د پیژندګلو نه بعد راځو چې ډیجیټل کرنسي استعمالیږي څنګه او په څه طریقو. دا کرنسیانې موږ د آنلاین خریدارۍ دپاره، د رقم د یو ځای نه د بل ځای ته د لیږلو دپاره، د تجارت او سرمایه کارۍ دپاره او د دې نه علاوه د مختلف سازو سامان د اغستو دپاره هم استعمالولی شو. د ډیجیټل کرنسۍ د پیژندګلو نه بعد اوس به دا کرنسي اغستل او خرڅول څنګه کوو. نو لکه څنګه چې فزیکل دکان وي او د پیسو په مدد موږ د ضرورت سامان اخلو، همداسې د دې کرنسۍ د اغستلو دپاره ایکسچینجز وي چې هلته موږ د مختلف کوائنز اغستل خرڅول کولی شو. لکه څنګه چې موږ ویلي وو چې په دې ویډیو کې به موږ د کوکواین د ایکسچینج د اکاؤنٹ د جوړولو طریقه زده کوو. نو راځو چې کوکواین اکاؤنٹ څنګه جوړیږي. د کوکواین د اکاؤنٹ د جوړولو دپاره موږ له د موبایل نمبر، د جیمیل آی ډي او بیا د هغې د ویریفای کولو دپاره د شناختی کارت یا آی ډي کارت چې ورته وایي، ډرایوینګ لایسنس یا پاسپورت ضرورت وي. په دې دریو واړو کې چې هر یو وي. په شناختی کارت باندې دا ډیر په اسانه باندې ویریفای کیږي. د دې ویډیو په ډسکریپشن کې د کوکواین لینک دی، په هغې به کلیک کو. تاسو ته به داسې انټرفیس شو شي. په بره خانه کې به د موبایل نمبر ولیکو، یا که په جیمیل اکاؤنٹ کولاوهو نو بیا به د جیمیل آی ډي ولیکو. په دویمه خانه کې به ریفرل کوډ دی، دا کوډ به ولیکو او په کریټ اکاؤنٹ اینڈ کلیم ریوارډ به کلیک کو. په دې د کلیک کولو نه وروسته به موږ ته داسې میسج ښکاره شي، I am human. د دې سره خواته په دې خانه باندې به کلیک کو. اوس به زموږ نمبر ته یا که په جیمیل باندې موږ ټرای کړی نو جیمیل ته به
هندسو والا کوډ راشي. د کوډ لیکل نه وروسته به په کریټ پاسورډ اپشن راشي. دلته به موږ پاسورډ ولیکو. په پاسورډ کې به اول یو حرف، اولنی حرف د انګلیش په غټ حروفو، بیا څه واړه حروف، بیا څه نمبر او یو سپیشل ساین. مثلا ای ما په کیپیټل لیټر ولیکو، MJADKHAN په سمال لیټر، 4 پکې نمبر شو، ALI او په آخر کې هیش دی. دا هیش پکې ساین دی، سپیشل ساین دی. د پاسورډ لیکلو نه بعد به په کنفرم باندې کلیک کو. زموږ د کوکواین اکاؤنٹ جوړ شو. اوس به د دې اکاؤنٹ ویریفیکیشن کو. د هغې دپاره به موږ د پلی سټور نه د کوکواین اپ ډاونلوډ کو. د کوکواین اپ انسټالول نه بعد به موږ د کوکواین اپ اوپن کو. په کم نمبر یا جیمیل آی ډي چې موږ اکاؤنٹ جوړ کړی و هغه به په بره خانه کې ولیکو، او په لاګین پاسورډ په خانه کې به پاسورډ کم چې موږ جوړ کړی و هغه ولیکو، او په لاګین به کلیک کو. د لاګین کلیک کولو نه بعد به موږ پروفایل ته لاړ شو او په آیډنټیټي ویریفیکیشن به کلیک کو، او بیا به په کنټینیو ویریفیکیشن باندې کلیک کو. 3 سټپ ویریفیکیشن دی. په کنټری د سلیکټ کول نه بعد به موږ د آی ډي کارت باندې کلیک کو او کنټینیو به کو. دلته کې به موږ په اوله خانه کې خپل فسټ نیم، په دویمه خانه کې سیکنډ نیم، او د آی ډي په نمبر کې به د شناختی کارت نمبر ولیکو، او د هغې نه وروسته په کنټینیو باندې کلیک کو. د دې نه بعد به سټارټ، په سټارټ باندې د کلیک کولو نه وروسته به ټیک فوټو، د ټیک فوټو کلیک کولو نه بعد دلته به موږ د شناختی کارت فرنٹ سایډ فوټو اپلوډ کو او په کنټینیو به کلیک کو، او هم دغه شانتې به بیا د بیک سایډ فوټو هغه اپلوډ کو او په کنټینیو به کلیک کو. اوس اخرنی سټپ چې په دې کې د مخ لایو ویریفیکیشن وي، په دې کې صرف ستاسو د مخ تصویر اخیستی کیږي، او دا به تاسو هم په ډیر اسانۍ باندې انشاءالله کمپلیټ کړئ. د دې نه پس به ستاسو اکاؤنٹ په ورځ نیمه کې ویریفاید شي. د هغې نه اخوا بیا تاسو په دې باندې د کرپټو کرنسۍ اخیستل، خرڅول او ویډرا او ډیپازټ کولی شئ. د اکاؤنٹ جوړول نه بعد به ریوارډ هب ضرور چیک کړئ، او په 3 کارډونو کې به د خپلې خوښې یو کارډ سلیکټ کړئ. په دې کې 30 ورځې ټایم وي. دې چې کوم ټاسک درکړی، که تاسو هغه ټاسک کمپلیټ کو نو په دې کې د 20 نه تقریبا د $100 پورې تاسو فری ګفت حاصلولی شئ. انشاءالله په را روانه ویډیو کې به موږ په کوکواین باندې د USDT کمې ته چې موږ ډالرې هم وایو د هغې د اخیستلو او خرڅولو طریقه زده کوو، چې په هغې موږ څنګه ډالرې او یا USDT اخیستی او خرڅولی شو. نو میلاویږو ډېر ژر په را روانه ویډیو کې. د الله په امان.